الذین یؤمنون بالغیب، الذین دا متقیان اغا کسان دی یؤمنون بالغیب چی ایمان لري په غیب باندې. څه مطلب طالبانو ایمان لري په غیب باندې؟ نو طالبانو هغه مختار قول به درته ذکر کوم کنه په ټولو اقوالو چې وخت تیرو بیا نه وخته کیږي. دی و یؤمنون بالغیب دلته دا معنا په الله ایمان درلودل، په ملایکو ایمان درلودل، په رسولانو، په ورځ د آخرت، قدر و خیر و شر، دا ټول. نو دا ټول له موږ نه غیب دي که نه؟ الله مو لیدلی، ملایکه مو لیدلي، کتابونه مو لیدلي، ټول رسولان مو لیدلي، ورځ د آخرت مو لیدلي. یؤمنون بالغیب مطلب دا ده چې په دغه شیانو چې دا کومه مؤمن به ده په دې باندې ایمان درلودل، دا یؤمنون بالغیب ده. اصل مطلب وی دا ده. یؤمنون بالغیب و یقیمون الصلاة، او قائموی المنځونه. متقیان هغه خلق دي ادا کوي. څنګه طالبانو؟ فرایض که نوافل دواړه اقوال سته. یو روایت دا ده چې فرایض و نوافل دواړه کوي، یو دا ده چې تناسب کوي، فرایض کوي. یؤمنون بالغیب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ومما رزقناهم او له شیاننا چې مونږ ته راکړي دي. ومما رزقناهم ينفقون، چې کوم مالونه مونږ ته راکړل سوي دي هغې نه نفقه کوي. اوس طالبانو دلته رولماني یو بله مسله باندې بحث کوي. دا باندې دماغ خوښه نه ده طالبانو، دا ډېر د کلامي خبرې دی مرګي. هغه د حرام رزق ده طالبانو که نه؟ تاسو ته به دا مسله عقایدو کتابونو کې تیري. حرام رزق ده که نه؟ معتزله نه بلی طالبانو، اهل سنت وایي چې حرام څوک ده؟ رزق ده صرف به نسبت چاته نه کوي، الله ته به تعدبا نه کوي طالبانو. نور زتی رولمانی دي ته تنبسه وایي طالبانو دلایل راوړي. یوه خبر دی موږ په احنافو کې یو عالم تیر سوی، ډېر کلک مولا تیر سوی، د ابوبکر جساس نومیږي. تاسو به نوم اورېدلی. امام ابوبکر جساس یو کتاب یې جوړ کړی احکام القرآن. دغه احکام القرآن کې ابوبکر جساس هم دلته د معتزله و رایه مختاره کړې. دی وایي طالبانو حرام رزق نه ده. نور ټول یو طرف تی دس تفردات سړی لري طالبانو. ښه خبر دی پوهیئ تاسې. ومما رزقناهم، ومما له شیانو نه رزقناهم چې مونږ دوی ته روزي ورکړې ده، ینفقون دوی نفقه کوي. طالبانو دلته روح المانی او مسئله باندې بحث کړی ده که یو چا سره حرام مال و طالبانو نو صدقه کوي به که به نسب ده؟ که تا سره حرام مال له چا نه دې راخیستی و نو علما وایي یا به د هغې مالک تا ته معلوم وي، که معلوم بیرته یې ورکړه، که مالک ده و درته معلوم بیا یې صدقه که، خو نیت داسې وکړه چې الله پاکه ثواب یې هغه ته ور ورسوي. دا زده کوي دا مسله. پوه شولی؟ مثلا یو حرام چا نه دې وخت کې رشوت اخیستی، غلا دې کړې وه، غصب کړې دې وه، اوس دې ویلې چې والا دا خو مې بد کړي دي. نو که هغه درته معلوم ورکړه، که درته معلوم نه و د هغه په نیت باندې صدقه که ثواب یې الله هغه ته ور. دلته روح المانی او دا شامی رد المحتار کې هم ذکر کړی ده. یو او یوه خبر دلته دی بل هم ذکر کوي چې هغه هم لږ نادره خبره ده، اگر چې دا ډېره پیښیږي نه. دی وایي که چیرې یو چا یو شی غصب کړی و، یو شی چا غصب کړی و، ما مثلا له ده نه د تسبیح غصب کړلې، نو چې یا مې پیسې تر نه غصب کړې، چې پیسې مې ترې غصب کړلې، زه راجګ سوم دا پیسې مې په یو خیر کار کې استعمال کړې، ما ته ثواب سته؟ وایي و. خو دې کې دی تاویل کوي، وایي دا هلته طالبانو چې مثلا دا پیسې مې غصب کړي وي نو ما خو دوه کارونه په ناروا مې استعمالولی سوې، په روا مې استعماله. که په ناروا مې استعمال کړې دوه ګناه سولې، یو غصب بل په ناروا استعمال. ما چې راواخیستې په خیر کې مې استعمال کړلې، ما ته ثواب په دې باندې ده چې ما په خیر کې استعمال کړي دي، ښه ده چې په شر کې مې نه دي استعمال کړي. دا لږ باریکه ده دا خبر کېدی چې پرې پوه سوي. ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك، والذين غكسان یؤمنون چې ایمان لري بما انزل الیک، هغه چې نازل سوی د تا ته چې قرآن ده، وما انزل من قبلک، او هغه چې نازل سوی ده تا ته
وما انزل هغه چې نازل سوی ده من قبلک وبالآخرة هم یوقنون او دوی په آخرت باندې یقین لري. طالبانو دلته روح المانیه و خبر کړی ده چې ایمان به په پخوانیو کتابونو باندې اجمالا لري او دا په هر مسلمان باندې فرض عین ده. پخوانی کتابونو باندې اجمالا ایمان درلودل دا په هر مسلمان فرض عین ده. موږ په پخوانیو کتابونو ایمان لرو که نه؟ 3 کتابونه و څومره صحیح په هغې باندې اجمالي بس هماغه کتابونه چې کم نازل سوي هم دا اجمالا شو که نه احکامو نه خبر یو تفصیلا په موږ واجب نه ده څوک اجمالا. اما طالبانو په قرآن باندې قرآن کې چې کمی مسائل دي د قرآن په مسائلو باندې تفصیلا علم د په امت مسلمه باندې فرض کفایي ده. قرآن خو ډېر علوم راسپړي که نه نو د قرآن په علومو باندې تفصیلا علم په امت مسلمه باندې څوک ده؟ په هره زمانه کې چې د قرآن هغه علوم باید راوسپړل سي. بعضې داسې خلک وي اوس مثلا که ټول د قرآن هغه علومو ته متوجه سو چې احکام دي طالبانو نو څوک موږ هلته نور علوم پاتې سول که او دنیا کې هرې خواته علما څوک ساینس د قرآن ته متوجه دي څوک بلاغت و فصاحت ته متوجه دي د نورو مسلمانانو غاړه یې خلاصه کړي او روح الماني لیکلي وایي باید دومره اندازه کې علما موجود وي لکه د سفر اندازه خو طالبانو مثلا 80 کیلومتر دلته یو عالم ده 80 کیلومتر باید بل داسې عالم وي چې هغه د قرآن په علومو باندې تفصیلا علم ولري. طالبان که یې ونه درلودو طالبانو د امت مسلمه غاړه بنده ده د امیر د مسلمانانو جبر پې باندې وکړي چې دومره ساحاتو کې څوک پیدا سي علما پیدا سي. اولئک علی هدى من ربهم واولئک هم المفلحون. اولئک علی هدى دا کسان چې دي په هدایت باندې دي له طرفه د ربنا واولئک هم المفلحون او دا کسان کامیاب دي.